د قومي اسمبلی قائمه کمیټې ته د سټیټ بینک گورنر ډاکټر جمیل احمد ویلي روان مالی کال امکان لري د یخنۍ په موسم کې د غنمو بیې زیاتې شي او روان کال ګرانی د 1.5% نه تر 2.5% پورې پاتې شي. اقتصاد پوهان وایي په قومي بجټ کې حکومت په تنخوادار طبقه مالیه زیاته کړې او د توانایي قیمتونه یې زیات کړي. حکومت د ټیکسونو زیات بوج په تنخواهدار طبقه اچولی او بیا د توانایي قیمتونه په ملک کې زیات شوي. د بجلی د یو یونټ بیا 1 روپۍ ته رسیدلی. موسمي اثرات هم دي او بیا د خوراکي توکو سپلای چین هم متاثر کیږي. روانه میاشت د شماریاتو ادارې د ریپورت تر مخه د ګرانۍ رفتار د جون د 12.6% نه په جولای کې 11.1% ته راکوز شوه. سټیټ بینک وایي په راتلونکي کال 2015 کې امکان لري ګرانۍ د 15 تر 20% پورې راکم شي. اقتصاد پوهان وایي په دې کې هیڅ شک نشته چې د ګرانۍ رفتار کم شوي، خو سټیټ بینک هم د سود شرې په کمی کې د احتیاط نه کار اخلي چې ګرانۍ کنټرول وساتي. د سود شراست درجه کموي ځکه چې بینک دا ګوري چې دا وخت د ګرانې رفتار کده کم شوي او هغه عارضي نشي. تاسې نه چې موږ د IMF پروګرام ته ځو د توانایي بیې زیاتو، هسې نه چې ګرانې واپس راشي او په خصوصي توګه روپۍ د فشار لاندې راشي، نو دا وخت چې د ګرانې رفتار کم شوي هغه بیا واپس کېدی شي. د سټیټ بینک گورنر قائمه کمیټې ته ویلي روان مالی کال پاکستان ته 6.2 اربع ډالره د قرضو واپسي کول دي، خو په دې کې 2.3 اربع ډالره د قرضو د واپسې موده به اوغدول شي او 4 اربع ډالره کمرشل قرضې د واپسې وروستو امکان دی پاکستان ته واپس میلاو شي. او دا چې د هغوی دا هڅې دي چې د تل پاتې پرمختیا دپاره په بنیادي اقتصادي اډانه کې اصلاحات وکړي. که پاکستان غواړي چې د معاشي ستونزو ځان خلاص کړي، په معاشي بنیادي اډانه کې اصلاحات کول زیات ضروري دي. په خصوصي توګه هغه سوداګر چې د ټیکسونو د جال نه بهر دي، هغوی نه مالیه واخلي او په هغې کې د ځمکو کاروباري څانګه، د خدماتو څانګه او بیا زری څانګه شامل ده چې د ټیکسونو نه بهر ده، بیا حکومت ولې نه چې د دوی نه مالیه واخلي. تیره میاشت سټیټ بینک د سود په شرح کې 1% کمی راوستی وو او د سود شرح یې د 0.15% نه 0.15% ته راکوزه کړې، خو بیا هم سوداګر وایي دا زیاته ده. سټیټ بینک وایي غیر ملکی ترسیلات زر 1% اضافه سره 1.5 اربع ډالره دي. غیر ملکی زر مبادله ذخیره مستحکم ده او روان مالی کال پاکستان ته 10 اربع ډالره د قرضو واپسي د حکومت په کنټرول کې ده. ریاض حسین، وائس آف امریکہ، ڈیوا، مردان.